السلام علیکم یارانو، څنګه یاستئ؟ امید لرم چې تاسو به ټول ښه او جوړ به یاستئ. یارانو په دې ویډیو کې نن زه تاسو درښوم چې تاسو د یوټیوب اکاونټ جوړ کاستئ. خلک وایي چې د یوټیوب نه پیسې څه رقم ګټل کیږي. د یوټیوب نه پیسې دا رقم ګټل کیږي چې تاسو به لږ خواري او محنت درځه غواړي. نو هغه دپاره به تاسو یوټیوب خلاصواستئ. یوټیوب دپاره به اول تاسو چې جوړواستئ جیمیل اکاونټ. نو جیمیل اکاونټ چې تاسو جوړ کړئ، جیمیل اکاونټ به تاسو بیا راخاستئ له یوټیوب سره بیا پر یوه ځای کواستئ. نو نن په دې ویډیو کې زه تاسو درښوم چې تاسو څه رقم جیمیل اکاونټ جوړ کاستئ او جیمیل اکاونټ له یوټیوب سره پر یوه ځای کاستئ. نو که تاسو زما پر چینل باندې نوي یاستئ، چینل در سره سبسکرایب کاستئ او د غنټۍ نښان وواستئ، ځکه که زموږ یو ښایسته نوې ویډیو راکړه هغه به تاسو ته په نوټیفیکیشن کې درراځي. نو راځئ د موبایل د سکرین پر طرف ویډیو شروع کوو. د دې دپاره به یارانو تاسو اولار راسئ ګوګل به خلاص کړئ. ګوګل مو خلاص کړئ، بیا به دلته تاسو په دې غنټۍ سره دا جې چې لیکل کې ده، دلته به ستاسو هر څه چې لیکلي دا جې دلته دا ځای به کلیک کاستئ. دا ځای مه کلیک کړئ. دلته زما یو الریډي یو اکاونټ جوړ دی د ګوګل غا. نو زه تاسو ته درښوم چې تاسو خپل بل اکاونټ سره کوم جوړوئ. د یوټیوب دپاره چې ته کوم نوی یوټیوب اکاونټ جوړې، د هغه دپاره به ته ضروري یو نوی جیمیل اکاونټ خلاصوې. نو د هغه دپاره به دلته راسئ، دلته دا کوچنی ټیک مار نښان چې ورکړی دی دا به وواستئ او بیا دلته لاندې لیکلی دی ایډ انادر اکاونټ، دا به وواستئ. دا مو وولئ. اوس به دلته تاسو پر کنټینیو باندې کلیک وکاستئ. اوس به دلته راساستئ، دلته لیکلی دی کریټ اکاونټ، دا ګوره دا به وواستئ. بیا لیکلی دی فار مای سیلف، بیا به دا وواستئ، فار مای سیلف وواستئ. بیا به دلته په اول سر کې تاسو خپل نوم ورکاستئ. بیا به لاست نیم ورکئ. بیا په نیکسټ بټن باندې وواستئ. اوس به دلته تاسو ورکاستئ، دلته دوی غواړي بیسیک انفارمیشن، نو دلته به تاسو ورکاستئ خپل برت ډے. بیا به دلته خپل میل نشان ولګواستئ. نو بیا به تاسو څه چم وکئ، بیا به دلته دا شین بټن د نیکسټ راځي، دا به وواستئ. اوس به دلته تاسو ته خپل یو نوم درکړي، هغه نوم به تاسو دغه کواستئ. ما ته مطلب نه دی راکړی، زه به خپل نوم پخپله ولیکم. تاسو ته به که چا ته ورکړئ هغه به خپل نوم ولیکي، خپل نوم به سلیکټ کړي، دلته به جیمیل ورسره لیکلی، او که چاته نه ورلی هغه به دلته خپل نوم ولیکي. بیا به دلته تاسو ته راړي، دلته به تاسو یو سټرونګ پاسورډ ورکاستئ. لکه زه چې خپل ورکوم، تاسو به خپل جلا پاسورډ ورکاستئ. بیا به تاسو بیا خپل پاسورډ چې مو ورکړي، بیا به په نیکسټ بټن باندې کلیک وکاستئ. اوس به دلته راځي، تاسو به خپله د پاکستان جنډۍ سلیکټ کاستئ. پاکستان جنډۍ مو سلیکټ کړه، بیا به تاسو په دې ځای کې خپل نمبر ورکاستئ. بیا به په نیکسټ بټن باندې کلیک وکاستئ. اوس به دلته تاسو له دراسي پر هغه نمبر باندې یو میسیج SMS به دراسي. بیا به تاسو هغه میسیج دلته ولیکاستئ، بیا به په نیکسټ بټن کلیک وکاستئ.
اوس به تاسو دلته کښته راساستئ، دلته به SIMN په دې باندې به کلیک وکاستئ. اوس چې تاسو کوم دلته جیمیل جوړ کړی وي هغه جیمیل به تاسو سلیکټ کاستئ. اوس چې تاسو دلته خپل پاسورډ ورکړئ نو ستاسو به یو جیمیل اکاونټ خلاص شي، هغه به په دې لاندې نمبر باندې ولاړي. دا به تاسو سلیکټ کاستئ او په ډن نشان به کلیک وکاستئ. اوس زموږ جوړ سوی جیمیل اکاونټ زموږ جوړ سوی. اوس به موږ څه چند کوو، اوس به موږ راځو یوټیوب. یوټیوب ته چې رالاستئ دلته زما دلته خپل یو الریډي یو اکاونټ سره کنیکټ دی، نو زه اوس خپل بل اکاونټ سره کنیکټ کوم. تاسو به راساستئ دلته دا کوچنی نشان دلته دا لیکل دا باندې به وواستئ او بیا به راساستئ دلته لاندې لیکلي دي د آخرین نو چینل، دا به سلیکټ کاستئ. دا مې سلیکټ کړئ نو ستاسو خپل جیمیل اکاونټ چې دی دا له یوټیوب سره کنیکټ شوی. اوس به تاسو ته بیا زه په بله ویډیو کې هغه درښوم چې تاسو خپل سټینګونه سره کم وکاستئ. نو هغه دپاره به زه جوړوم پارت بي، دا سو پارت A. صحیح سو، مننه. ویډیو تر اخره وګورئ، چینل در سره سبسکرایب کاستئ او د غنټۍ نشان وواستئ. که موږ داسې یو ښه ویډیو جوړوله او تاسو ته فایده در رسېده نو تاسو ته به اول واره په نوټیفیکیشن کې راځي. مننه.